The All Sub Contractor Association of Pakistan د سوری لاندې په اسلام آباد کې یو غونډه وشوه چې پکې مرکزی صدر محمد زمان، جنرل سیکرټری حمید الله مایار، چیرمین جهان زرین عثمان خیل او د صوبه خیبر پختونخوا نائب صدر او مرکزی فینانس سیکرټری حاجی محمد ابراهیم او د صوبه خیبر پختونخوا جنرل سیکرټری عظیم ګل هر کله چې نورو ټیکدارانو محمد شاه، اختر گل، باچا گل، اسلم، جانزاده، راحت الله او سرور خان ګډون وکړو. په غونډه کې د آل سب کنټریکټر اسوسییشن اف پاکستان په تنظیمي امورو خبرې اترې وکړې شوې. غونډه کې د اسوسییشن له اړخه د مختلفو کپنو د طرفه د ټیکدارانو سره د ناروا سلوک غندنه وکړې شوه. غونډه کې په متفقه توګه د کمپنیانو ناجایز مطالبې مسترد کړې شوې. غونډه کې د پاکستان ټیلیکام او حکومت د اعلی چارواکو د اسوسییشن د جایز مطالبو د منلو غوښتنه وشوه. غونډه کې د اسوسییشن غړو حکومت او متعلقه کپنو ته دړکه ورکړه چې د کمپنو له اړخه د مطالبو نه منلو په جواب کې به اسوسییشن په څلورو واړو صوبو کې د هر قسمه کارو نه کولو پریکړه وکړي. صابر حجازی، ملکن ټی وی، ملکن. دا سوچ کوم دا به ناکامه کولو طرف ته نور کوو ان شاء الله. په دې کې به ټول د یو بل نه مخکې منډه وو ان شاء الله. بل دا د تنظیم یوازې د محمد زمان نه دی، دا تنظیم یوازې د جان زرین نه دی. هغه به ستاسو عهد وعدای وعده بدای چې څوک د دې خلاف ورزي کوي د الله په ګناهګاری مونږ هیڅ نه شو. والا چاغل او خفغان راضی دا غره د مخ کې خبر وای نوی چې کم کارو لدی ایسو کې مشرو کوي شروع کوي د دې بوډو سټیټ داری او کاس پر ازات سب بوډو سټیټ والے چیرته میګریمنت کوي دا کم نه نه پدا باندې مو د کم نه خپل سٹام دې ته وي تاسو ځان صدا کاغذ گئی او تسلی په تنظیم د کسانو کوي چې سوال په نره باندې تبوس کوي او دې تنظیم بارہ کے چکم میں ٹک دے دے کے شرکتوں کو مزدہ کولو دا زلدہ کمی نا شکریہ دا کوما او دا غیل بات چکم دے نو دے حمیداللہ مرگری زمون مخ کے چکم میں خبر اکڑے نو بیر قیمتی او بیر دا مزدور پا حق کے چواکی خبر ادا چھ دا دے ترنن نازے پوری نو چا سا تپوس کرے دے او نو د دې سره بنیادی حق د پارا سوترا پاسې دلی دي او اوس کله تنظیم مونږه زموږ د مرګري دي زمان نور یو سوچ را پیدا کړې دي او په وی کې ور سره مونږه د ودرې دو کوشش کوو او کړه موږ ور سره ولاړ یو نو د هغه بنیادی مقصد به اوم دغه چې زمونږ د مزدور طبقه ته او زمونږه چې دا کم سب کنټریکټر یو نو چې دې ته پکې د دې د حق د پارا څخه پیدا ملو شو.